بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن زمنگا تقریبا دریم روز دا چې موږ مری ته راغلی وو، نو د مری موسم کومې درته ووې نو ډېر به خپه شي، ځکه چې په باقی د پاکستان په باقی علاقو کې سیټیز کې ډېره سخته ګرمي ده. نو د ګرمۍ د وجې خلک دلته ډېر زیات راغلي دي، او که تاسو دلته رالی نو تاسو به وینئ دا خلک ډېر زیات رش دي. د رش د وجې په هوټلو کې چې ورشي نو دغه د کرایې تپوس چوکې نو بیا به دغه زوړ وخیار شي. کله چې دلته هغه طوفانی برف سنوفال شوی او دی توبې استې نو بیا به ورته هغه وخت یاد شي، او دی ته دی نه هغه وخت ایر دی. دی نه هغه وخت ایر دی چې بیا به دی جړل او توبې به استې چې موږ به بیا د خلکو سره داسې زیاتې نه کړو. او مکه زیاتې بیا شروع شوې دی. تاسو چې راشئ خو چلو د خپل جد دپاره د موسم د ګرمایش او د تنګېدو د وجې خلک دلته راځي، نو دغه تکلیف برداشت کوي. تاسو راشئ او د دې ځای دا لړې وینئ، د دې ځای دا وینئ، نو بس تاسو ته بیا دا ګراني به درنه هېره شي. ډېر ښکلی موسم دی او ډېر ښکلی یخنی دی، پکې ضرور راشه. او دلته پکې قوالیان هم کیږي، د شپې پکې هر قسم فنکشن پکې لګیاي. ځکه چې رش زیات دی نو رش د وجې بس دا هر چا غواړي چې موږ پکې څه څه وکړو، نو مستیان هم پکې خلک کوي قسم قسم. ضرور راشه، مهرباني، شکریا. زما دا ویډیو مخه خوشی وی، یوازې دا نه که نور ویډیوګانې هم ستاسو خوښې شوې وي، پلیز وی ګوره، نو سبسکرایب، لایک، شیر ضرور پریس کړئ. ډیره مهرباني وي، شکریا. Oh, oh, oh.